السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلیم اللہ سلامونه را لیگلی او د سلام نه ورسته لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه می داده د سنتو او د نوافلو ادا کول دا په کور کې غوره دی که په مسجد کې؟ د بخاری او د مسلم حدیث ده. راوی ده حدیث ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی، هغه فرمای عن النبی صلی الله علیه وسلم قال اجعلوا من صلاتکم فی بیوتکم ولا تتخذوها قبورا. عبدالله ابن عمر فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د خپلو منزونو نه د کورونو د پاره څه حصه مقرره کړئ او د هغې نه قبرستان مه جوړوئ. یعنی کله چې تاسو فرضی لمونځ په جمع سره په مسجد کې ادا که، نو سنت په کور کې ادا کړئ. لکه څنګه چې په قبرونو کې مونځ نه ادا کیږي، تاسو هم د خپلو کوټو او د کورونو نه هدیره او مقبره مه جوړوئ چې هلته هم مونځ نه کوئ. همدارنګه د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت جابر رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا قضى احدكم الصلاه في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته فان الله جاعل في بيته من صلاته خيرا. حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی کله چې په تاسو کې کم کس په مسجد کې مونځ وکړي، نو د خپل کور د پاره دې هم د مونځ څه حصه مقرره کړي. بېشکه الله رب العزت به د مونځ په وجه د ده په کور کې خیر او برکت واچوي. همدارنګه د بخاری او د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي عن النبی صلی الله علیه وسلم قال صلوا ایها الناس فی بیوتکم فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. ده زيد بن ثابت نه روایت دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی ای خلکو په خپلو کورونو کې مونځ کوئ، بېشکه بهترین مونځ د سړي هغه ده چې په کور کې ادا کړی وي ما سوا د فرضونه. هو فرض په جمع سره مسجد کې ادا کړه، او بهتره او غوره دا ده چې سنت او نوافل په کور کې ادا شي.